خو برته کوم وروره چې باید سي کار دی چې ته خو لا هم بي صحیح ده وروره زه نه یم ذمه وار ستا صحیح شو وروره نو مونږ څوک ذمه وار دی وای وروره دا واوري دي دا واوري دي صحیح شو او دا ړاندې اوري ټینګ شو کی اخی جی باندې اخی جی باندې اخی جی باندې کنه وری وری ته راوخه دي بیار دنګ شابونه زه یا پنج دار روبه کرده پینده داره تو یه را گا تو یه را گا تو یه را گا نولی تا